د چارصد د ادبی تحریک په نوم باندې د چارصدې د مقامی شاعرانو د دیر شو تنظیمونو نماینده تنظیم او کابینه ټاکلې شوې ده چې مقصد یې دا دی چې په ضلعي، صوبایي او مرکزی سطح باندې د دې شاعرانو د تنظیمونو د حق د پاره اواز اوچت کړی شي. د دغې چارصد د ادبی تحریک بانی پخوانی ایم پی اے او ستر سیاسي او سماجی شخصیت محمد ارشد خان دی. د دې تحریک د مقصد په حواله د راجوړې شوې غونډې ته د وینا په مهال جنرل سیکرټري شاعر او ادیب ښاغلی ارشد جان شاهکار وویل چې ادبی تحریک په جوړېدو باندې او په هغې کې په لومړي پروګرام باندې مبارکي ورکوم، خصوصا هغې مشرانو له زموږ ډېر ګران مشر سابقه ایم پی اے محمد ارشد خان چې یو ادب ذوق انسان دی او د تېر لس دولسو کالو نه دلته مونږ کینو او دغه خپلې ادبي تندې سړو د هغوی یو سوچ را پیدا شو چې په هغې کې ورسره زمونږ د ګران رول صدر طیب الله طیب صاحب او جان محمد جانی رول دوی یو سوچ وکړو، یو میټنګ یې وکړه چې له چا سدې په سطح باندې د دې ټولو تنظیمونو یو مرکزي تنظیم په کار دی. هغې کې ډېر لوی وخت ولګېدو، یقینا دغه کم وخت چې په هغې کې تېر شو په هغې کې کومو ملګرو ستړی وکړی نو د هغوی ما سره لفظونه نشته چې په هغې کې جانزیب ممن صاحب، قیصر ریشا کا کاہل، ناصر خان همدرد صاحب په ابتدایي مرحلو کې هغوی سره گوہر علی گوہر رو په دې موقع د پښتونخوا قومي مومن ملک فلک نیاز خان، سرپرست اعلی حاجی محمد ارشد خان، صدر طیب الله طیب، نائب صدر جان محمد جانی، چیرمین محمد علی خوگ او جنرل سیکرٹری ارشد جان شاهکار هم خبري وکړي. سلمان شاه، پښتونخوا ریډیو، مردان.